لکه خپل پل رانه څوک پاتې په صحرا و داسې زه خو به نه وم خو کټمټ لکه زما وه داسې زړه خو به خود له خپله ځایه خوځېده ورپسې هغې په ژېړ مازیګري کړې خندا وه داسې تا تر اخره لاس زما ګریوان نه ونه باسه تا تر اخره لاس زما ګریوان نه ونه باسه ما تر اخره ویل رضا به د الله و داسې موږ په اول ملاقات اوښکو کې لامده خیشته وو موږ په اول ملاقات اوښکو کې لامده خیشته وو چې انتها به یې وي څه چې ابتدا وه داسې چې انتها به یې وي څه چې ابتدا وه داسې تا به چې لفظ پر بل اوبدلو ترې جلوې ختلې تا به چې لفظ پر بل اوبدلو ترې جلوې ختلې د تخیل په باریکیو کې د رڼا وداسې یا به ترې اوښکې جوړېدې یا ترې غزل جوړېده زړه کې مې اور وداسې زړه کې مې غوغا وداسې نو جلال امرخیل وستاس ته مایک سپارو راځئ د قلندرې درېمې سره ډېره مننه ساحل صاحب بس هماغه به در تهیم کړي ما خو یو بل نظم راخیستی او مال چې تاسې به نه یې اورېدلی هغه به هم راسره شریک کړي خیر دی دا چې ستا کوم فرمایش یې هماغه پوره کړو صحیح دا درېم فریاد ده وایي قلندرې د دنیا غم او زما زړه قلندرې د دنیا غم او زما زړه لکه غر تکیه د شګو پر کمر وي قلندرې نړېدل مې یقیني دي که هر څو مې په خوله نوم د پیغمبر وي قلندرې که خبر وای چې ژوند څه دی په ازل به مې فریاد وای ورته کړی هم هغلته به مې کړې خودکشي وای اوس نو څه اوس نو خو اوس خو نو ورخ دی اوبو وړی اوس نو خو ورخ دی اوبو وړی قلندرې که خبر وای چې ژوند څه دی په ازل به مې فریاد وای ورته کړی هم هغلته به مې کړې خودکشي وای اوس نو څه اوس خو نو ورخ دی اوبو وړی قلندرې دا ویشل د انسانانو دا قامونه مذهبونه هیوادونه هر سړی بل د شیطان لاروی بولي د الله تعالی په نوم کوي مرګونه قلندرې دا کوره خو د ژوند نه ده پر دې ځمکه د انسان اهمیت نشته دا پخپله قیامت دی چې تیریږي زه ګمان کوم چې بل قیامت نشته قلندرې ځناور له موږ نه ښه دي قلندرې ځناور له موږ نه ښه دي لږ تر لږه خو به خپل نسلونه نه خوري هغه څرنګه اشرف المخلوقات شو چې خپل ځان خوري خپلې وینې څښي خپل زړه خوري قلندرې پاس د غره سکو ته ګوره قلندرې پاس د غره سکو ته ګوره زه په زړه داسې یارې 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 شوم له رڼا نه هم د اور غوندې ډارېږم ځکه څو ځل له همدې لفظه یېرې شوم قلندرې زړه خو زړه دی ور خو نه دی قلندرې زړه خو زړه دی ور خو نه دی چې تاله وي کلي نه وي نو یې مات کړم خاموشۍ کې که زخمونه رغېدی شي پرې چې چیغې کړمه پرېږده چې زیات کړم قسم مرو مننه څنګه نظم و اجملند بشیر ګواښ زه خو به د جلال صاحب د عمومي شاعرۍ په اړه باندې دومره ووایم چې جلال په ډېر کمه موده کې په اروپا کې لکه خپل پل رانه څوک پاتې په صحرا و داسې زه خو به نه وم خو کټمټ لکه زما وه داسې زړه خو به خود له خپله ځایه خوځېده ورپسې هغې په ژېړ مازیګري کړې خندا وه داسې تا تر اخره لاس زما ګریوان نه ونه باسه تا تر اخره لاس زما ګریوان نه ونه باسه ما تر اخره ویل رضا به د الله و داسې
موږ په اول ملاقات اوخو کې لامده خښتو موږ په اول ملاقات اوخو کې لامده خښتو چې انتها به وي څه چې ابتدا و داسې چې انتها به وي څه چې ابتدا و داسې تا به چې لفظ پر بل اوبدلو ترې جلوې ختلې تا به چې لفظ پر بل اوبدلو ترې جلوې ختلې د تخیل په باریکیو کې د رڼا و داسې یا به ترې اوښکې جوړېدې یا ترې غزل جوړېده زړه کې مې اور و داسې زړه کې مې غوغا و داسې نو جلال امرخیل وستاس ته مایک سپارو راځی د قلندرې درې مې سره ډیره مننه ساحل صاحب بس هماغه به درته ویم کینې ما خو یو بل نظم راخیستی او مال چې تاسې به نه یې اورېدلی هغه به هم راسره شریک کي خیر دی دا چې ستا کوم فرمایش یې هماغه پوره کړو صحیح دا درېم فریاد ده وایي قلندرې د دنیا غم او زما زړه قلندرې د دنیا غم او زما زړه لکه غر تکیه د شګو پر کمر وي قلندرې نړېدل مې یقیني دي که هر څو مې په خوله نوم د پیغمبر وي قلندرې که خبر وای چې ژوند څه دی په ازل به مې فریاد وای ورته کړی هم هغلته به مې کړې خودکشي وای اوس نو څه اوس نو خو اوس خو نو ورخ دی اوبو وړی اوس نو خو ورخ دی اوبو وړی قلندرې که خبر وای چې ژوند څه دی په ازل به مې فریاد وای ورته کړی هم هغلته به مې کړې خودکشي وای اوس نو څه اوس خو نو ورخ دی اوبو وړی قلندرې دا ویشل د انسانانو دا قامونه مذهبونه هیوادونه ډېر هر سړی بل د شیطان لاروی بولي د الله تعالی په نوم کوي مرګونه قلندرې دا کوره خو د ژوند نه ده پر دې ځمکه د انسان اهمیت نشته دا په خپله قیامت دی چې تیریږي زه ګمان کوم چې بل قیامت نشته قلندرې ځناور له موږ نه ښه دي قلندرې ځناور له موږ نه ښه دي لږ تر لږه خو به خپل نسلونه نه خوري هغه څرنګه اشرف المخلوقات شو چې خپل ځان خوري خپلې وینې څښي خپل زړه خوري قلندرې پاس د غره سکو ته ګوره قلندرې پاس د غره سکو ته ګوره زه په زړه داسې یارې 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 شوم له رڼا نه هم د اور غوندې ډارېږم ځکه څو ځل له همدې لفظه یېرې شوم قلندرې زړه خو زړه دی ور خو نه دی قلندرې زړه خو زړه دی ور خو نه دی چې تاله وي کلي نه وي نو یې مات کړم خاموشۍ کې که زخمونه رغېدی شي پرې چې چیغې کړم پرېږده چې زیات کړم قسم مرو مننه څنګه نظم و اجملند بشیر ګواښ زه خو به د جلال صاحب د عمومي شاعرۍ په اړه باندې دومره ووایم چې جلال په ډېر کمه موده کې په اروپا